Bismillahirrahmanirrahim. Start in the name of Allah Rahman and Rahim. Assalamu alaikum. Zamung the nanane video topic de WH family words. Yada di which pade video ke ba WH family words der par detail sara explain kigi. No da video tar akhira pore ugorai au zama the YouTube channel जो हर इमाम सर दर सरा हम सब्सक्राइब करे आओ दखपलो मरगरो सरा ये शेयर करे टाइम नाखलम राजे जे खपल क्लास स्टार्ट करूं द खपल क्लास आगाज बाद द WH फैमिली वर्ड हु ना उकड़ू او وبګورو چې د هو معنا صدا او پخپلو جملو کې به څنګه استعمالو نو یاد دی وی چې د هو معنا د پښتو کې څوک او دا استعمالېږي د پرسن لپاره یعنی مونږ چې د چا آئیډنټیفیکیشن یعنی شناخت معلومه وو یا دا تپوس کوو چې دا کار چا کړی دی نو بیا هو استعمالېږي او هو صرف د پرسن لپاره استعمالېږي لکه د هو معنا دا څوک هو آر یو ته څوک دلته اوس د شناخت په باره کې تپوس شوی دی یعنی ته څوک هو از هی هغه څوک دی او هو ډیډ اټ دا کار چا کړی دی نیکسٹ ورډ زموږ سره چې کوم WH دی هغه دی وټ او د وټ معنا دا په پښتو ژبه کې څه او په اردو ژبه کې کیا وټ څرنګه په جملو کې استعمالېږي وټ دا د نیم د پاره استعمالېږي یعنی موږ چې د نامې تپوس کوو یا د چانه د کار روزګار تپوس کوو یا د یو سیس تپوس کوو لکه په دې اگزامپلز کې وټ از یور نیم دا ستا څه نوم دی وټ ډو یو ډو ته څه کار کوي دلته اوس د کار د ملازمت په باره کې تپوس شوی دی یا وټ از دیس دا څه شی دی دلته اوس د سیس په باره کې تپوس شوی دی نو وټ دا WH فیملی سره تعلق لري او معنا یې دا څه او استعمالېږي د نامې د پاره یا د ملازمت د پاره او همدغسې یا د یوه څیز د پاره نیکسټ ورډ زموږ سره چې کوم دی د WH فیملی هغه دی وین او د وین معنا د په پښتو کې کله راځي چې وګورو چې وین څنګه په جملو کې استعمالېږي نو وین ور یو برن ته کله پیدا شوی یې when were you born ته کله پیدا شوی when does he do his homework هغه خپل د کور کار کله کوي او when does bus arrive بس کله راځي یاد دی وی چې when چې کوم دی دا هله استعمالېږي کله چې مونږ د وخت په باره کې تپوس کوو یعنی چې دا کار کله کیږي یا کله وشو نیکسټ ورډ چې کوم زموږ سره د WH فیملی د هغه دی ویر او د ویر معنا دا په پښتو کې چرته او په اردو کې کها یاد دی وی چې ویر دا د ایډرس یعنی د پته یا د ځای په باره کې چې کوم تپوس وي د هغې دپاره استعمالېږي نو راځي چې اوس د ویر مثالونه وګورم ویر ډو یو لیو ته چرته اوسېږي یعنی دا اوس پته ایډرس چې ورته مونږ وایو د هغې په باره کې تپوس دی ویر ډز هی ګو هغه چرته ځي دا هم اوس د ځای په باره کې ریلیټډ تپوس دی یا ویر از مای بک زما کتاب چرته دی نو د ویر معنا دا په پښتو کې چرته او په اردو کې کها او دا استعمالېږي چې کله مونږ د ځای په باره کې تپوس کوو نیکسټ ورډ دی زموږ سره WH وای او د وای معنا دا په پښتو کې ولې یا سله راځي چې وګورو چې وای دا د څه دپاره استعمالېږي او د دې اگزامپل څه دي وای مونږ هله استعمالو کله چې مونږ د چا نه تپوس کوو چې دا کار ته ولې کوې یا ولې دې وکړو لکه په دې مثالونو کې ویر آر یو سو هیپي ته ولې دومره خوشحاله یې یعنی څه وجه یا وای آر یو لفینګ ته ولې خاندې یا نیکسټ اگزامپل وای ډو یو کم لیټ ته ولې ناوخته راځې نو دا زموږ سره WH ورډ وای د کوم معنا چې دا په پښتو کې ولې یا سله
او همدغسې په اردو کې یې معنا ده کیوں. او وای دا چې کوم دی استعمالیږي کله چې موږ د چا نه تپوس کوو چې ته دا ولې کوې، څه وجه ده یا څه مقصد یې دی. نیکسټ ورډ زموږ سره چې کوم دی هغه دی ویچ. او د ویچ معنا ده په پښتو ژبه کې کوم. او ویچ چې کوم دی دا د چویس دپاره استعمالیږي، یعنې د پسند د خوښې دپاره استعمالیږي. لکه په دې مثالونو کې ویچ کلر ډو یو لایک. اوس که وکتلی شي دلته د چویس د پسند د خوښې تپوس شوی دی. دستا کوم رنګ خوښ دی. بل مثال ویچ بوک ووډ یو لایک ټو بای. تاسو کوم کتاب اخیستل غواړئ. دلته هم اوس چویس دی، پسند دی. یا نیکسټ اگزامپل ویچ کنټری ډو یو لایک د موسٹ. دستا کوم وطن ډیر خوښ دی. نو ویچ دا ډبلیو ایچ فیملی ورډ دی کوم چې د چویس دپاره استعمالیږي، یعنې د خوښې دپاره استعمالیږي. کله چې مونږه د خوښې په باره کې تپوس کوو نو بیا به ویچ استعمالوو. نیکسټ ورډ زموږ سره چې کوم دی هغه دی هاو. هاو دا هم ډبلیو ایچ فیملی سره تعلق لري او د معنا ده په پښتو کې څنګه او په اردو کې کیسه. او دا کله چې مونږه د چا نه د حال احوال تپوس کوو، یعنې د سچویشن کنډیشن تپوس کوو نو هله استعمالیږي. لکه په دې مثالونو کې هاو آر یو، ته څنګه یې. یا دا بل مثال هاو از د ویدر، موسم څنګه دی. یا دا بل مثال هاو از یور فادر، د ستا پلار څنګه دی. نو هاو دا هله استعمالیږي کله چې د حال احوال تپوس کیږي او په اردو کې یې معنا ده کیسه او په پښتو کې څنګه. نیکسټ ورډ that we have is whose. whose چې کوم دی دا هم د ډبلیو ایچ فیملی سره تعلق لري او د معنا ده د چا. یعنې کله چې مونږه تپوس کوو چې دا سیز د چا دی یا دا د چا ورور دی، یعنې په داسې سچویشن کې دا استعمالیږي. یعنې کله چې مونږه د ریلیشنشپ یا د پوزیشن تپوس کوو نو بیا هوز استعمالیږي. لکه په دې مثالونو کې هوز بوک از دس، دا کتاب د چا دی. یا بل مثال هوز برادر از دس، دا د چا ورور دی. یا په دې مثال کې هوز شوپس از دس، دا دکان د چا دی. نو هوز دا هم د ډبلیو ایچ فیملی سره تعلق لري او په پښتو کې یې معنا ده د چا او په اردو کې کس کا. نیکسټ ډبلیو ایچ فیملی ورډ چې کوم دی زموږ سره او دا آخري ورډ دی هم. د هم معنا ده په پښتو کې څوک یا چاله. او دا د پرسن دپاره استعمالیږي خو ایز ا اوبجیکټ استعمالیږي، سبجیکټ نه استعمالیږي. لکه په دې مثالونو کې ہوم ډیډ یو سلیپ، څوک دی ووهلو یا چاله دی ساپیړ ورکړه. دلته اوس د اوبجیکټ په باره کې تپوس کیږي، یعنې څوک دی ووهلو. سبجیکټ په باره کې تپوس نه کیږي. ہوم ډیډ یو سی، څوک دی ولیدو. دلته هم اوس د اوبجیکټ په باره کې تپوس کیږي. نو دا اوس زمونږه د نننۍ ویډیو. زه امید لرم چې تاسو به په ډبلیو ایچ فیملی ورډز باندې پوه شوي. زما د یوټیوب چینل جوهر امام سردر سره سبسکرایب کړئ. مننه. تھینک یو. ډیره ډیره مننه.